السلام علیکم ملګرو جان اسخانې امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پې ملګرو نن نوې ویډیو ملا شانتی او بیمار پاک لدا زه چې کلم ویډیو غان کوم نو زما هغه ویډیو غانې کم خلکو لچې دغه مې کونه ولا نزي کم خلکو لچې کم دې دغه مې کونه ولا نزي سوق بیماری د چا سره تکلیفې د چا سره مسلې هغه له داخلك نزي مې کونه ولا هغه کسان ولا نزي مې کونه ولا چې هغه له چې کم 15000 لزر 60000 روپۍ ورکې اغه بیا غشانته رواني نننې ویډیو سره ډیر زاته احمد دا ډیر زاته شیر کړی سره ملګرو څومره کسان چې ماته ویډیو غان را لګي اغه خامہ خاطر غشانته ویډیو غان چې اغه بیماری دغه بیماری په اکل چې کم دغه دغه پښتونونه دغه رونو نه غوښتنه کړي د علاج او یا چې کم ډیر غریبانانی دغه سو کور کې صدا شن نارینه نه او هغه ته چې کم دغه شانته کې دا چې روټي راشن باندې بس ورته نه یغو چې کم دغه شانته مسلې ډیر زیاته اخر کله چې کم دغه ویډیو غانې زکو ما واشن دغه आवाज دغه ز پدی سکرین باندې چتوم او داخله کلاس چې کم د ګوري او د ډیر خلک کم پکښتا ان شاء الله داخله کو سره ډیر زیات امداد کوي ملګرو زینن یو بل بیمار دی ته یو چې کم د وختنه کړی دا او ډیر زیات چې کم د تکلیف کړي راځي دا ویډیو سره وګوري او بیا په سو خبره کو چرته مزه السلام علیکم جنیس خان څنګه طبیعت ښه دی کور خیر خیرات بچان شې دی شکر دې ستاسو دی الحمدلله خیر خیرات دی جنیس خان ډیر مجبورم پاس خدای ته پته دی علاقہ کې یو کاروبار نشته یو روزګار نشته ډیر سره چپ چوړم سره بیمار سوم له 2019 زخ تر دا اوسه پورې دوایانی سکساس و هاي سو هغه ډیر بیمار سو چې سپې سی وی هغه مو له ګولې نور کرځې مو وخت اوس فلال شکر دی الحمدلله شې گزاره کوم استاس دواره سره بهرال کې مهنګای دونی زیاته ده چې به حد زیات د غریب سړي تروازه لتر ده په کور کې په خدای قسم دی کبد وړو یو ترتیب میډیکل زخه دوايي راخي یو ترتیب نست بچان شامه نست ډیر بې وسیم ډیر مجبورې زما واسطه چا ورسو د خدای لپاره د لمر سره هیلپ مدد وکي زبر ملک تم زم دبي تم زم سعودي تم زم کچيري د خدای یو بنده وي د الله د رضا د پر ما سر چا شکول الله د لاغه سره شوي ادا تسبي وای د الله نوم پر خپل کیج چې ډیر مجبور مکان منست چې پکې اوسم بل په مکان کې پروت یم دا تر قرضدارې شنی کښنی بچامه دي کار او روزګار دلته نست په صوبا بلوچستان ضلعم سخیل کې پروت دا الله د رضا لپاره له ما سره هیڅ مدد وکړ زما واس چا وارید ما سره د هیڅ مدد وکړ کور ودان الله د عزت وکړ یو جان منن ټلیفون نمبر در کوم 0331 71 39 179 والسلام خدا حافظ چې دوستان تاسو دا ویډیو کتله زه چې کوم ویډیو کوم نو دا شانت د بیمارانو دا شانت چې کوم د کمزور خلک هغه له ورځم یا غو چې کوم د ویډیو غان ما تر ولي کې زول اپلوډ کوم هغه ویډیو غان چې ول زو کوم نو امید لرم چې دا شانت زمارو نه ډېر شته ډېر مختلف رونه چې دا شانت خلکو سره ډېر زات امداد کوي دا خلکو سره ودرې کې دا د کل خلکو چې کوم دغه ور سره ودرې کې یا چې کوم ناشه مسافري هغه خلکو سره ودرې کې نو شکر الحمدلله دا شانت ډېر زات امداد خلکو سره کوي د ملګرو سره چې کوم د پوره پوره مرستو شي ډېر زیات تکلیف کې ډېر زیات مسالې دي ورته نو زه هم د ویډیو سمره نه کیږي ډېر زیات شیر کوي چې دا شان خلکو ته د ویډیو غن ورورسي چې د سره سره امداد وکړي او د دې علاج چې کوم د پوره پوره وکړي